د جبل سراج د سیمټو فابریکې زرګونه کسانو ته د کار زمینه برابرېږي. د پاروان د جبل سراج د سیمټو فابریکه کې ناسته ترسره شوه. د قانونو او پټرولیم وزارت د مطبوعاتي دفتر د معلوماتو له مخې په دې ناسته کې د قانونو او پټرولیم سرپرست وزیر د یادې پروژې د اکتشاف بهیر استخراج او پروسس د پراختیا په اړه ګډونوالو ته معلومات ورکړل. ټاکل شوې ده چې موظفه کمیټه له پلټنو وروسته د داوطلب شرکتونو د پروپوزلونو او اسنادو د ارزونې په اړه خپل کار پیل کړي. د یادونې وړ ده چې د جبل سراج د سیمټو پروژه د څه د پاسه 200 میلیونه امریکایي ډالرو په پانګونې سره په ورځیني ډول به د 6000 ټنو د سیمټو د تولید ظرفیت ولري او زرګونه کسانو ته په مستقیم او غیر مستقیم ډول د کار زمینه برابرېږي. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې له چینی پانګوالو افغانستان کې د کار کولو غوښتنه شوې ده. د سوداګرۍ او پانګونې خونی مسؤلینو چین ته د خپل سفر په ترڅ کې له افغان سوداګرو سره لیدلي او د هغوی د سوداګریزو ستونزو په تړاو یې خبرې کړي دي. د سوداګرۍ او پانګونې خونی لومړی مرستیال هم له چینی پانګوالو غواړي چې په افغانستان کې په بېلابېلو برخو کې پانګونه وکړي. ویل شوي چې د افغانستان د سوداګرۍ او پانګونې خونی لومړی مرستیال د شانګهای د سوداګرۍ او پانګونې له خونی سره د سوداګریزو اسانتیاو لپاره هوکړه لیک لاسلیک کړی دی. په ورته مهال په چین کې افغان سوداګر بیا وایي چې ستونزو ته یې باید رسیدنه وشي څو د خپلې سوداګرۍ کچه لوړه کړي. تر دې مخکې د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي چې چین په تیر یو نیم کال کې په افغانستان کې د 2 میلیارد ډالرو په ارزښت پانګونه کړې ده. د اطلاعاتو او کلتور وزارت د لرغونپوهنې ریاست مطلقي پلاوی د سرپل ولایت په مرکز ګوسپندي او سنچارک ولسوالیو کې 15 لرغونې سیمې د یاد ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست په همکارۍ سروې او پیژندلې دي. د لرغونپوهنې رئیس وایي چې په یادو سیمو کې لرغوني او تاریخي جومات، سمڅې او غونډۍ شامل دي چې د لومړنیو معلوماتو له مخې یادې لرغوني او تاریخي سیمې په اسلامي او له اسلام څخه وړاندې د اورو پورې تړاو لري. نوموړي زیاته کړه چې په پام کې ده د هیواد په نور ولایتونو کې د لرغونو سیمو سروې ته دوام ورکړي تر څو نوې سیمې کشف او له تخریب او غصب څخه یې وژغوري.